اس ختم نبوت عقیدہ صدا پدی ځان پوی کوي ختم نبوت عقیدہ خاص آسان الفاظو کې چې معشوم به یادول شي ختم نبوت عقیدہ دادا چې د محمد رسول الله ټول وای صلی الله علیه وسلم نه بعد کائنات تا نزلی اعتبار سره ظلی ظلام نزلی اعتبار سرا نہ عطائی اعتبار سرا نہ بروزی اعتبار سرا نہ امتی اعتبار سرا نہ تشریعی اعتبار سرا کائنات تا د محمد رسول اللہ نہ بعد نہ یو پیغمبر راغل دے نشتا نہ بتر قیامت پوری پیداشی پیداشی لفظ میں ہوئی راشی میں نہ دے ویلے پیداشی لفظ میں ہوئے تاسو بٹولو تدا یادی زما د پیغمبر ما پسی وای زما د پیغمبر ننسم بچغا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبعد کائنات تا نبروزی اعتبار سرا نعطائی اعتبار سرا نظلی اعتبار سرا نعمتی اعتبار سرا نتشریعی اعتبار سرا یو نبیم نراغل دے نموجود دے نبا آئندہ تر قیامتا چر پیداشی وی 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 نراغل دے نموجود دے او نبا تر قیامتا سو پیداشی دا کی دا بیا دی اس بلا خبر علماء ناس تی تشریف فرما دی دا غید علم سہارا اخلم عالم نہ چاہتا پوس اکڑو نبی سے تو وینو عالم چی کم تعریف کئی نو اغلے بیا چل مورزی جواب ہم کولش کچا پاگی کوسچن اکڑو غبے جواب ہم ورکی بلے اکڑو غبے جواب ورکی بلے اکڑو غبے جواب او زمانگا استاسو ہونے تا چی چرتا ورشی تا تسو کوئی نبی سے تو ویندے وہ تو ہے تو ہے نان دا تا پوس ہے دا سی دا کنا ٹھیک دا کنا نو منگ بس جواب ورکو دا آسان جواب زدہ کھو چرتا کافر ملک تلاڑے اول تدر تو سو کوئی نبی سے تو یہ تور دہی ہیں اوکی نخوان نہ کئی کہنا جواب بور کے کہنا تاسو بور لے جواب دا ورکوئی چی در توئی نبی سے توئی نو تاسو بور توائی چی نبی آغا چا توئی چاچی د معراج پا موقع باندی د خاتم الانبیاء رئیس الاتقیاء احمد مجتبی محمد الرسول اللہ پا اقتدا کی منز کڑا وقت نبی ویلشی بیا ہوئے ماں نبی چاہتا وئی ما پسی بوس وئی دا معراج پا موقع باندی چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا اقتدا کی چا منس کڑے دے اغتا نبی ویلشی مرزا غلام احمد آغا وخنو پخپلت نووتا اسود عنسینو پخپلت نووتا مسلمہ کذابنو پخپلت نووتا سجاعنو پخپلت نووتا طلح حسدینو پخپلت نووتا نو چی چاچا نا نبوت دعوی کردی دیا طول تی پخپل اووتا لکو نووتا طولو آئی اووتا لکنا یاد بیدہ تعریف کنا ما دو تعریف بیان کرد دوارا بیادی کنا یومی آغا خبر اوکڑا چی نبی ستا وی یومی داوی ختم نبوت ستا وی دوارا بیادی کنا انشاءاللہ چاچا تا با یادی یادی اس درم خبرہ تانا با درم تا پوس کئی چی خاتم النبیین ستا وی تو خدا ختم نبوت کے خدا خاتم النبیین وی ستا دا دیم آسان جواب یو علماء جواب ورکی زاغ تاستا نا دا سی جواب در تخیم چی ارسوک بس غلی دا میدان نا انشاءاللہ وی انشاءاللہ تا تا بوئی چی خاتم النبیین چاہتا وی تب جواب ورکے خاتم النبیین آغا ہستے توے لشی چد میں راج پا موقع باندے یو لاکھ سلیری زرا کمو بیش انبیاؤ دا چاپ اقتدا کی منز کڑو آغا ہستے تا خاتم النبیین وے لشی سبحان اللہ دا دو تعریفوں نے یو شاندیڑے رسان دی نبی چاہتا وئی چد میں راج پا موقع دا خاتم النبیین پا اقتدا کی منز کڑی خاتم النبیین چاہتا ہوئی چی یو لاکھ سلیری زرکم و بیش انبیاء و دا میراج پا موقع دا چاپ اقتدا کی منس کڑے دے اگر تا خاتم النبیین ویلش
نه ختم نبوت څه ته وایي؟ ختم نبوت دې ته وایي چې د محمد رسول الله نه بعد نه ذلي اعتبار سره، نه عطایي اعتبار سره، نه بروزي اعتبار سره، نه امتي اعتبار سره، نه تشریعي اعتبار سره کائنات ته نه یو پیغمبر راغلی دی، نه موجود دی، نه به چرې پیدا شي. ٹھیک شوه؟ که چېرې تاسو صرف دا ووایي چې نه به چرې راشي، نو قادیانی به په تا یو اعتراض کوي. دا اعتراض په ما قادیانانو لندن ایئرپورټ کې کړو، لندن کې کړو، ما جواب ورکړو، زه در داغم خیم جواب. ٹھیک ده؟ که تا ته دا ووایي چې ته خو وایي چې بل به نه راځي، عیسی علیه السلام باره کې دې څه عقیده ده، نو ته به ضرور وایي چې عیسی علیه السلام باره کې زما قرآن وایي چې هغه الله اوچت کړی په دویم آسمان کې دی، قیامت ته نږدې به الله رالیږي، نو راضي به. نو هغه وایي تا چې وایي چې بل نبی به نه راځي، نو که ته بیا دې ځای وایي هغه خو امتي به وایي، امتي دعوه خو زموږ دې نیکم کړی و، نو هغه ته کافر وایي، او د ده باره کې وایي چې امتي اعتبار سره به راځي. نو ته به دغه ځای جواب څه ورکې؟ آسان جواب په هر یو کې به دې ګیرې، ته به آسان جواب دا ورکې چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد ذلي اعتبار سره، عطایي اعتبار سره، روزی اعتبار سره، امتی اعتبار سره، تشریعی اعتبار سره کائنات ته نه یو نبی راغلی دی، نه موجود شته، نه به چرې پیدا شي. چې دا دې وې خبره دې ورله ختمه کړه. عیسی علیه السلام خو پیدا کېږي نه، پیدا شوی دی که نه؟